السلام علیکم ډیر سټوډنټس. نن به موږ خپل لیکچر کې ډسکس کوو د انالیټیکل کیمستري. د لیکچر نه پس به موږ ډسکس کوو انډسټریل کیمستري. انډسټریل کیمستري ته صنعتي کیمیا موي. دا هغه برانچ دی د کیمستري یا ورته صنعتي کیمستري موي. صنعتي کیمستري یعنی صنعتي کیمیا دا د کیمستري هغه برانچ دی چې هغې کې ډفرنٹ ټیکنیکس او پروسیس استعمالیږي in which the techniques and processes are used for the preparation of different products. Which kind of products? Such as cement, glass, fertilizers, and rubber. دوباره دا وورئ دا د کیمستري هغه برانچ دی چې په دې کې مختلف قسمه ټیکنیکس یا پروسیسز استعمالیږي چې کوم کیمیکل پروسیسز دي او کوم کیمیکل ټیکنیکس دي د څه دپاره د مختلف پروډکټس د تیاری دپاره لکه سیمنټ، لکه ګلاس یا فرټیلایزر یا ربر ایټسټرا یا پلاستیک وغیره. نو دې ته ویلی شي انډسټریل کیمستري.